سلامونه نیکې هیله او احترامات مې ومنئ. مصطفی نصري مې یو ځل بیا ستاسو په درنې چوپړ کې حاضر یم. نن لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې موږ خپل یوټیوب چینل باندې د پروډکټ هنټینګ فیچرز اینډ ایکسټینشنز یو کورس سټارټ کړی ده چې نن د هغې سیریز څلورم کلاس ده. نو دې کلاس کې به دوستانو موږ او تاسې مینوال هنټینګ باندې خبرې کوو. صحیح ده چې مینوال یو پروډکټ څنګه هنټ کړو، د هغې پروډکټ بیسین څنګه را پیدا کړو، د هغې پروډکټ پرایس، د هغې ریټینګ، د هغه پروډکټ ریویو، د هغې پروډکټ کې باید موږ وایو چې برانډ از ا سیلر نه، امازون از ا سیلر نه، د هغې پروډکټ ویټ شه، سایز شه، همداسې بېساره شه، هغه پروډکټ کې نمبر اف سیلرز اف بی شو، اف بی هم پکې څو سیلران دي. همداسې که یو پروډکټ موږ هنډ کوو باید هغه کیټګري موږ ځان سره وساتو او هغه ورسره یو بل آپشن چې ما نه دی درته د هغه باید منتلي سیل هم د هغې سره ایډ کړو. نو راځو دوستانو د دې لپاره ګوګل کروم ته یو سمپل کیورډ په خپل ګوګل کروم سرچ بار کې ورکړئ. ما یو پن کیورډ ورکړ او د پن کیورډ سره ما سره ډیفرنس پروډکټس راغلل. نو د دې جملې څخه فار ایگزامپل دا پروډکټ زه اوپن کوم، دا ما سره اوپن کیږي. نو اوس دې لپاره به دوستانو تاسو راشئ یو شیټ که جوړول غواړئ نو په دې نیو ټیب واخلئ او په دې 3 ډاټس باندې کلیک کړئ او د هغه وروسته راشئ په شیټ باندې کلیک کړئ، شیټس. صحیح، بیا د هغې وروسته بلانک شیټ باندې کلیک کړئ. تاسو سره به داسې یو بلانک شیټ راشي. نو دې شیټ کې چې کله هم تاسو امازون کې هغه پروډکټ هنټینګ کوئ یا پروډکټ سورسینګ کوئ نو دې شیټ ته تاسو نوم هم ورکولی شئ. صحیح ده، زه ورته ولیکم چې هنټینګ ده. صحیح ده، هنټینګ کې کوم رقم هنټینګ مینوال هنټینګ موږ هغه باره کې غږ کېږو. نو صحیح ده، مینوال هنټینګ. نو راځو مینوال هنټینګ چې کله موږ کوو فرسټ اف آل به دغه پروډکټ ایسن موږ ځان سره لیکو. صحیح ده، نو راځم زه دلته فرسټ اف آل دا پروډکټ ایسن زه لیکم دلته ایسن. نو راځم دا پروډکټ چې ما کله اوپن کړ د پروډکټ ایسن به موږ څنګه را پیدا کوو. لومړۍ طریقه دا چې په دې سرچ بار کې موږ سره د پروډکټ ایسن شو کېږي، دا ده. بل به څنګه کوئ، بل به راشئ سکرول ډاون پروډکټ انفارمیشن کې، پروډکټ انفارمیشن ته چې کله راغلی ګوره ایسن امازون سټنډرډ آیډنټیفیکیشن نمبر پروډکټ ایسن دا ده. کنټرول سی او راشئ دې شیټ کې ځان سره پیسټ کړئ. کنټرول پلس وي د پیسټ لپاره دا لږ دا شیټ ته زه ډیزاین لږ ورکوم، همداسې کلر کوم، زه دلته فوټ کوم، یلو کلر رنګ ورکوم او دا بولډ کوم، ډیزاین هم ورکولی شم، داسې سایز زیات کړئ. صحیح شو، ایسن. د هغې وروسته موږ ځان سره چې کله هنټینګ کوو دغه پروډکټ باید ځان سره پرایس او ریټینګ او ریویوز، زه به دلته ولیکم چې ریټینګ، د هغې وروسته ریویوز. صحیح ده، ریټینګ ریویوز او همداسې منتلي سیل چې ډېر ضروري ده. منتلي سیل د یو پروډکټ منتلي سیل څومره وي. صحیح ده، هغه پروډکټ کې برانډ باید نه وي، هغه کې امازون باید نه اوسي. صحیح ده، همداسې ریټینګ ریویوز امازون منتلي سیل شه، همداسې دا پروډکټ ویټ شه یا سایز ځان سره که یا نوټ کوئ هم ډېر ښه ده. صحیح ده، دا څه پوینټس دي، ریټینګ ریویوز امازون سایټ، نمبر اف اف بی او نمبر اف اف بی اف بی سیلران پکې څو دي، اف بی ام پکې څو دي، دغه پروډکټ کیټګریز څه ده. صحیح ده، نو دا به څنګه ایډ کوو. ایسن هم خو ولیده چې کوم ځای نه ایډ کېږي، د هغې وروسته راشئ بیا دلته کلیک کړئ او د پروډکټ ریټینګ او ریویوز څنګه را پیدا کوو. صحیح ده، ریټینګ ته کله داسې سکرول ډاون کړئ، ګوره دا سټار وګورئ، 5 سټارونه دې څو اخیستي 4.7. صحیح ده، مکمل ریویوز چې دا دي 20,900. کنټرول پلس سی او راشئ دلته ځان سره پیسټ کړئ، دا ریویوز دي یو پروډکټ باندې چې ریویوز شوي. بیا په دې چې دومره خلکو په دې پروډکټ ریویو کړي دي چې په دې کې بیا 80% خلکو په دې باندې 5 سټار ریټینګ ورکړي. نو د دې چې ایوریج موږ سره راغلی ده 4.7 د دې ریټینګ موږ سره دی 4.7. صحیح شه دوستانو، دا د دې پروډکټ ریټینګ شه. بیا دا پروډکټ منتلي سیل، اوس په امازون کې یو نوی اپډیټ راغلی دی، هغه دا ده چې تاسو ته امازون د منتلي سیل کې د پروډکټ څه کوي، د منتلي سیل کې ګوره دی ریټینګ او د ریویوز لاندې ګوره دلته څه لیکلي دي چې 10K پلس باټ ان ا پاس منت، چې 10,000 نه پلس 10,000 نه زیات دا پروډکټ په تېره میاشت کې خرڅ شوي دي. صحیح ده که نه، نو دا د منتلي پرایس ده 10K. ون کلیک کا دا کاپي کړه، شل دې ځان سره پیسټ کا، رایټ کلیک کا او د هغې وروسته پیسټ. 10K دا د پریویس منت یعنې میاشت خرڅ شوي. د دې پروډکټ کې دا پروډکټ چې کوم ده دا برانډ په خپله خرڅوي او که نه، نو د دې برانډ نوم څه ده، BIC. صحیح ده، BIC وزټ بیک سټور. ګوره همدلته برانډ نوم دلته هم لیکل کېږي. نو تاسو به په دې لیسټ کې ګورئ، لکه څنګه په تېره ویډیو کې ته ویلي دي، په دې لیسټ کې به تاسو ګورئ چې دې لیسټ کې باید برانډ نه اوسي، برانډ از ا سیلر په دې کې نه وي، بل په دې لیسټ کې امازون از ا سیلر نه وي. صحیح ده که نه، دا 2 پوینټ ته به ډېر زیات خیال کوئ چې کله برانډ په دې لیسټ کې نه و نو ته به ورته ولیکې چې سمپل آوټ، امازون برانډ پکې نشته، امازون پکې نشته. سایز څنګه، ډایمنشن د پروډکټ ډایمنشن څنګه معلومول غواړئ، اسانه طریقه یې ده، راشئ دلته کلیک کړئ، پروډکټ انفارمیشن کې هر څه تاسو ته منشن دي، دلته پروډکټ انفارمیشن کې ګوره ماډل نمبر پروډکټ ډایمنشن. صحیح ده، سره بیا سایز هم ده
ویټ هم دلته موږ سره راځي آیټم ویټ 40 ګرام ویټ یا سایز ځان سره میشن کې دومره ضرور ده نه ده خو ما ځان سره ایډ کړی ده دې لپاره بل نمبر اف اف بی آی او نمبر اف بی ایم دې ته باید تاسو ډېر زیات خیال وسي چې یو پروډکټ کې باید اف بی آی او اف بی ایم سیلران څنګه را پیدا کړو نو دې پروډکټ کې تاسو دوستانو کتلی شئ چې مکمل څو سیلران دي دې پروډکټ کې 14 سیلران دي نو زه غواړم دې کې معلوم کړم چې دې کې اف بی آی څو دي او اف بی ایم پکې څو دي ټوټل خو 14 دي نو سمپل فلټر باندې کلیک کړئ او فلټر سره پرایم او نیو چې کله مو دا کلیک کړ نو دې ګوره 5 آپشنز مین چې دا پرایم کوم هغه چې مسله کې پرایم مطلب اف بی آی نو 15 دا دي او یو که پورته ګورم نو اټ مینز دي کې کچر دلته هم اف بی آی سیلر نو وایټ کو نو دي کې 15 اف بی آی دي باقي چې ریسټ اف د دي هغه ټول کوم سیلران دي هغه اف بی ایم سیلران دي نو دي کې بي سول 15 پکې بي دي باقي ریسټ اف چې څومره دي نو هغه موږ سره په کوم سیلران کې راځي هغه په اف بی ایم کې راځي هغه تاسو ورسره مینشن کړئ بل د پروډکټ کیټګري باید ډېر ضرور وسي چې کله امازون تاسو پروډکټ هانټ کوئ د کیټګري څنګه معلوموي کیټګري د بیسار سره لیکل کیږي یو بل پوینټس باید ځان سره اډ کړم هغه دا ده چې په دې شیټ کې چې ډېر ضرور ده کیټګري سره بیسار صحیح ده که نه چې څومره د پروډکټ سیل زیات کېږي دومره هغه بیسار ښه اوسي نو راځم د دې پروډکټ کیټګري معلومه ګوره بیسټ سیلر رینګ بي ایس آر د دې بیسار څومره ده 2 اتیا کنټرول سی راشه دلته دا پیسټ کړه بیسار د دې پیسټ سره بل کیټګري څه شی ده کیټګري د بیسار مخامخ د دې د کیټګري لیکل کېږي stationery and office supplies صحیح ده د دې پروډکټ څه شی ده د دې پروډکټ کیټګري شو دې باندې رائټ کلیک کاپي او راشه دا دلته ځان سره پیسټ کړه صحیح شو دا مینوال هانټینګ دی ته وایي چې مینوالي یو پروډکټ چې هانټ کوي د هغه کوم کرایټیریا دا کوم د هغه آپشن ان سویچرز دی هغه کتل کومه طریقه باندې کېږي صحیح ده مینوال هانټینګ دوستانو ډېر زیات زده کړئ کار پرې وکړئ بغیر د ټولس نه که پوښتنه زیاته دوستان کوي چې بغیر د ټولس نه موږ هانټینګ څه وکړو نو بغیر د ټولس نه همدا طریقه ده چې امازون ویب سایټ اوپن کوو مینوالي د هغه پروډکټ د ریټینګ پسې ګرځه ریویو پسې ګوره نمبر اف اف بی آی نمبر اف بی ایم ته ګوره صحیح ده که نه دوستانو نو دې ویډیو کې موږ څه وکړل دې ویډیو کې دا خبرې موږ وکړئ چې یو کرایټیریا شیټ هم جوړ کړه د کرایټیریا شیټ وایي چې دا کوم فلټر هم ویل کېږي په دې فلټر په دې کرایټیریا کې تاسو پروډکټ را پیدا کول غواړئ دې شیټ کې ځان سره دلته پیسټ کوئ دې ته خپل شیټ د لپاره جوړ کړئ نو د دې هانټینګ لپاره امازون لپاره خاص اکاونټ ضرورت نشته کوشش وکړئ په دې پراکټیس وکړئ کوم ځای نه یې پوه شوي له ما څخه پوښتنې کولی شئ انشاءالله خپل ټول کوشش کوم چې د ټولو نه ښه ځواب تاسو ته درکړم مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ